د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د سیرت پاک غٹ غٹ واقعات میں شروع کریو. پنځمه ہجرت کی د نبی علیہ السلام د مدینه منوره د ہجرت پنځم کال کے یو تاریخی لو یا واقع پی خشوی دا مسلمان لالالو یا کامیابی ورکڑی دا او یولوی جہاد شوی دے اگی تا غزوی خندق وی غزوی احزابم وطوی او غزوی خندقم پا شوال در اکوٹ اختر پمیاش کی پا پینزم حجرے کی دا شوی دے غزوی خندق وطا پا دیو جوی چی نبی علیہ السلام او صحابہ یولوی خندق کنستے ہو دا خپل دفاع دا پارا غزو احزاب و تذکوی چھے ٹول کافران چھے سم رو یہودیان و مشرکان دا مکی خلق و دا گردنوا دی دا مسلمانان و خلاف یو متحدہ محاذ جوڑ کرے ہو گنے ڈلے یو زیشو پا مدینہ شریف حملہ و پلا ڈلو تا احزاب وی حزب ڈلے تا وی احزاب جمع دا لیو ڈلو پا شریک حملہ و پلزک غزو احزاب وطا ہوئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے اطلاع ملو شوا کہ دمکے کافران پڑیر زور و شور در روان دیو پا مدینہ حملہ کئی وجہ دا یہودیان و شرارتو ہوئی ابن احتب دا دا یہود لوے مشرو دا بنو نذیر قبیلے یو دیو یو کنانا ابن الربیعو دا دوار لال المکی مکرمیتا او دا مکی کافرانے دا حضور پاک خلاب بلوکرل اگی خواسم پڑکے بغضو حسدو دے حیی ابن احتبا و کنانے ابن الربیعو تاوی جی تاسو رازے تاسو دا بار حملو کے او دا دن نبا دا سرز مرگرے شب مسلمانان بختم کو او بیادہ ہوئی ابن احتب اگر زید نمکین بہر غطفانیانو سیدل دا اجرتی قاتلانو تاسو تما مخکم ویلیو کہ دا مسلمانانو نے یوزل پسادش لس کا ثبوت دل شہیدان اکلل واقع میں ذکر کردی دا بے او یا کسان بوتلل پبیر معونک شہیدان کلل اجرتی قاتلانو پا پیسو بے مڑی کول ڈاکے بے کولے لارے بے لٹ کولے او کدھا چابم سلو تا ضرورت و ندیل بے پیسے ورکلے دا بہت سر اچت شو. حیی ابن احتب لالاو ددے غطفانیانو چے کم سردارو اغتے وے چے منسرا دا مسلمان خلاف را پاسے او دا خیبر دا دا کجورو لوئے وطن اسم دے و اغا زمانہ کے مو دا خیبر چے سمر کجوری دی نو پکال کے با نیمی کجوری دا تاسو لدر کو نیمی با زمونگی نیمی بستاسوی دا غین دیر لوئے شے جوڑے دا ہر کال با دا خیبر نیمی کجوری تاسو لدر کو اگی تیار شو او دا یو سازشو کو دیدے سازشیان پا مدینہ شریف پکی چے اسے دل نو دا پیغمبر علیہ السلام پورے بے خنداغانے کو لے یو ذلی یو سلی راغے یو یہودی او با پیغمبر علیہ السلام سلام واچو نوے السلام علیک مغوائیو السلام علیک یا السلام علیکم اگوے السلام علیک سام حلاکتا و مرکتا وی بی بی عائشہ صدیقہ ناستا و اپی پویشوا او تغوصشوا وی علیکم السلام واللعنا وی تاسو باندر حلاکتی و پتاسو رد خدی لعنتی. نبی علیہ السلام بی بی عائشہ توی وی علیک بر رفقی وی عائشہ نرمی کوا سختی مکوا وی دا اللہ رسول تاوہ و نرے دل چی غیدر تسووے در تیوے السلام علیک تا دی حلاک شی خیرے در تا اپلا. نبی علیہ السلام او فرمائل وی تاوہ و نرے دل چی ماو تسووے ماوی و علیک یعنی دا تا چی سووے دا دی پتائی
نو داغی خیرے زما پا حق کے نہ قبلی گے او زما خیر اللہ داغی پا حق کے قبلی خدا لمن پوئی گی نا نو گور دمر حرامیانو چی دا سلام میں سم نہ چاو اسم گور باز خلق دا سلام غلط ہوئی سام لفظ استعمال ہے سام علیک سام علیک سام ہلاکت تا ہوئی مرگ تا ہوئی تباہی تا ہوئی نو دا پختنو طریقہ لا دا چی خب مضبوط الفاظ سروایا السلام علیک السلام علیکم دا سلام چوا دا رنگی خط چی چاہتا لے گی ان پا کی سلام چوا بیر خلق عموما دا واد خطو نا چی لے گی نو السلام علیکم پا کی نوائی او سو پا کی بسم اللہ نا لکی دا خط پاول کی بسم اللہ الرحمن الرحیم پا کی نا لکی علکل اولی یروی در یہ خط سو خیال نہ ساتی در یہ سو کفاظت نہ کئی نہ افاظت پتا نہ دیتا چھ خط لے گی مسلمان تے لے گی اب پوئی شو افاظت پوئی داتا چھ پکی دا خدای نم لیتا چھ پکی لان نیلی کی عبداللہ دا خدای نم رانا گئی تا چھ پکی دا پیغمبر نم محمد پکی لان دی رازی دا پیغمبر نم ننے نو چھ بیا دا وادا غا نمونا خلص نمونا پکی لان دیتا لی کلی پا غلص نمونا کی چاہ چاہ پنم کے دا خدای نم رازی دا چا پنم کے دا پیغمبر نم رازی نو بیا دام ملی کا کنا ولی چی بے قدری کی گی دا بسم اللہ بے قدری کی گی او تا بسم اللہ نلی کی نستا پنم کے دا خدای نم دے اللہ دے پکے محمد دے پکے نو بیا دا دی بے قدری کی گی دا ولی لکے نو دا اسی پزول خبر دا کلم کے خط چاہتا لکے کدا وادی مکمل لکے بسم اللہ الرحمن الرحیم او بیا السلام علیکم خبر عبر دا دا خط آداب دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی سمر خطون لی گلی دی گورا کافرانو تے چی خطون لی گلی دی بسم اللہ پکی لی گلی دا دے سوچ نو سا کہ دے کافر تا دا خط لے گم او دا بسم اللہ احترام بنا کئی او دا بسم اللہ ادب بنا ساتی نو چی نبی علیہ السلام کافر تا بسم اللہ لی گلی دا بسم اللہ الرحمن الرحیم او حضور سلیمان علیہ السلام خط اللہ پا قرآن شریف کی نقل کرے لے نو اغب بلقیس تا خط لے کہ بلقیس اغا وقت کافر آوا او خط وطلی کہ انہو من سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعلو علی و اتونی مسلمین نو اغا گورا سلیمان علیہ السلام دا بسم اللہ و تولی کلا علا گا چاہتا جی لے گی اغا کافر آدھا نو کافر خود بسم اللہ احترام نکی یا حضور پاک چی کافر و تخت دیگی بسم اللہ پکی لکی نو تا پتر چی یا بے احترام کئی یا بے نکئی کس رات خط لے گا نبی علیہ السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم پکی لکلے وا او کس رات چی خط رسید نو آگو اشلاو دا پیغمبر علیہ السلام خط اشلاو حضور پاک و تا خیرہ اکڑا اخیرہ پی اولا گی دا خود اگر از مرے اس کا ختم شو نو خط کی بدا نوے چی اگر احترام کئی کئی نکئی ادا آگا کار دے کئی کئی نکئی مسلمان دے تپی خود گمان کہو چاہے گا مسلمان دے او مسلمان بخام خواہ دا خدے دنوں میں احترام کئی او دا بسم اللہ دا قرآن شریف دا دی آیات بے احترام کئی نو خط کے خام خواہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پورا لکے السلام علیکم پورا وائے دا دا پیغمبر علیہ السلام طریقہ دا نو دی باوی نبی علیہ السلام دا برالل وی السلام علیک دا با دا دوی یو دا پیغمبر علیہ السلام قطب خیرت ولا یا بعض صحابہ برالل اغیب نبی علیہ السلام تو راعنا قرآن شریف کے اللہ فرمائے منگ لحاظو کا لگا منگ پختو کے وائی مہربانی مہربانی دا چیز پتا مہربان ہے بیاتا پا ما مہربان ہے دا یو لفظ مہربانی مہربانی دا گرانگی اغیب راعنا دا منگ لحاظو کا لحاظ داری چیز منگ تا سبقو خایا منگ تا قرآنو خایا منگ لس شیرا کا نو دی یہودیانو بسوی دی چی برال النبی علیہ السلام لا نو دی باغی کے لگ دزان زیادتی ہو کو وی راعینا دی عین لبے لگ زور ور کا یہ بے پک جوڑ اکلا راعینا مانا دا چی تا زمون شپون کے یہ او یو اوستر کی بے اخکات اکلی پٹ پٹ بے یو بل پور اختیو بل سر خندل چی دا دی گور مونگ دا نبی علیہ السلام بیا دبی اکلا اللہ قرآن شریف کی مسلمانان من اکل وی دا راعینا موائے زکر دوی دا بیا دا بے پشکل استعمالی یہ پکی زیادتی انظر نہ وائے کہ اللہ رسول زمون خیال و ساتا زمون ندمون تا نظر ہو کا او زمون متعلق خسو چکا نو دا دی پوری میں ویچی یہودیان داری سازشیانو نو دی لارل دما کی خلق امرا پار کرل او غطفانیانو سر دا وادا اکلا کہ دا خیبر نمی کجوری بستا سوی و دا مسلمان خلاف را پاسے
لوی لخکر د لسو زرو کسانو تیار شو په مدینه باندې حمله د لسو زرو مضبوط لخکر دی. حضور پاک ته چې کله اطلاع راغله نبی علیہ السلام فورا د صحابو میټینګ راغوښت پرې سوکو مدینه کې پاتې شو او کبار ورته وځو. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ دا فارس ہو اگر تدخل علاقی او طریقہ معلوم ہوا اگر دا اللہ رسول زمان پا علاقہ کے چھ پچا دم را درون لخ کر راشن یو خندق کنائی من با یو خندق گیر چا پی رو کنو او اگر میانس کے بشو کافر براشی نو پا خندق خوبا نشرات لے او کچھ پا خندق راضی نو لاس بخام خا لگئی تورا بخام خا غالی تاجی من بے پکانو پا غشولو پا خپلا بتختی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تدا خبر اخوا خشوا او مدینہ منورہ کی او غر جبل سلع و توی دا اغی غر شاتا پیغمبر علیہ السلام لال او پا خپلا باندے کر خراخ کا صحابو تا وی دلتا خندقو کنوی شاب شورو کے یو طرف تا غر دی جبل سلع بل طرف تا اسم التا مساجد سبعا بے خمسا بے وطوے مخی پی وجماتنو مساجد سبعا بیا دوروان شو نو پینز پاتی شو مساجد خمسا اس آگا طول روان شوی دی دا ما پا خیال چو دری جماتنو پاتی دی یاو برا دا غر پا گنڈے پا سر دی مسجد فتح وطوے اسم شتا دا غا جمات را کوٹے خسخ کال پا دی عمرہ کچی دا ورا لما نو آغیت جرندہ چولے سو کو تپریدینا او مخی او پاکی خلق دو دوار کاتا منس کو نبی علیہ السلام دقا دے منس کرو او دا حضور پاک خیمہ یا وقت پا دا غزے وا لان دی او بل جماعت مسجد سلمان فارسی وطا وی او یو بل جماعت مسجد عمر بل حضر مسجد ابو بکر بل مسجد عثمان دے بل مسجد علی دے نصیر وان کری دی او دری جماعت اشتا او حکومت سعودی التوسی او لوی خفل دا فہت پا زمانہ کے یو لوی جماعت جوڑ کر دے دا داغی دا مساجد سبعہ چھے وطوئی دا غزوِ خندق دقل تشوی دی نو حضور پاک و تکر خراخ کا او لس صحابو تے لس گز زی والکا وی لس صحابہ با لس گز زی کنی یعنی سری سر یو گز زی دا تکلش ہے او صحابہ دری زر کسانو 3000 نو درینی ملا لوی خندقیو کنو درینی ملا ہر یو سری سر گزو پلسو کسانو لس گزا پینز گزا جور او پینز گزا پلن دے وطا نشان واچاو وی شابه تکلشه دوم را جور لخ کره او لخ خندق او کنو چه دو بو تری پکره وطا دا او گد خندق شو یو خوا بالخوا مخامخ غاڑ خندق او شا تغرده او صحابه کرام چه سمرو دا پا دا خندق او دا غر پا دا میانس که دیره شو دا خندق پشپگ روزه که تیار شو شپگ روزه که دننا او دوم را پا تکلیف تیار شو دا در تنشم ویلی لکه یخنی و پا دا غرزو پا مدینه منوره کی انتخاهایی خواوا بلگی دا او صحابه اوگی مو دیر زیاده نو دی غریبانانو پا دی خیط پور کان تللیو هر صحابی خیط پور دا لوگی دا لاسا کان تللیو او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دو کانی تللیو دا لوگی دا لاسا. حضرت جابر رضی اللہ عنہ وی ویچه میو قتل پیغمبر علیہ السلام تا دا لوگی آثار میں پگی معلوم کرل وی ٹنگ نشم وی میں چی دا اللہ رسول اجازت راکے وی بڑے لکھ کورتا ورزم وی لارشا وی چی کورتا لالم بی بی تا میں بی بی خزے حضور پاک باندے میں لوگا ولی دا قسم پا خدے کسب رے دیشم ٹنگ نشم دیر ہو گئے دے نورو یو یو کانے تلے دے ان حضور پاک دو کانے تلے دے تخوراک سشتا کنشتا وی خزے راتا وی چی دا غوالا چیلو کیا دا کور کے ولالا دا دا کورانے ساتل چیلو کیا دا ولا گوندی پوٹینے بوہیما او دا لگوندی یو سا اربش دی یو سا درینیم کلو دی درینیم کلو دا اربش دی وی میں چی خدا سے اکا تا دا اربش اولکا میں چن باندے او ویغا گا او دا چیلو کیا لالو ما او نبی علیہ السلام با پٹ گوندی راو گوالا ما دا یو دو کسانو سرا ندا روڑے باوخ وی جڑے را خدا وی خدم زر اغا اربش می چن کل وڑے کل دے او ایم آغا چیلو کے پوٹینے چیلو کے دا میں لال اکلا او سرمن می تے وستا او وخا می ٹوٹے ٹوٹے اکلا وی ایم آغا وخا پخ پل او اندل صفا می کلا پا کٹوے کی می واچول او ای خدم لگیا دا اغا اولا لگی
وی ما ته در روان شم وی خدراته وی چې سړیا ګور ډیر خلک رانه وای او نبی علیہ السلام ګور سخی دی اسه نه ګن کسان را ولی نو پوهه کا وتوایا چې سیب دومره وړدی او دومره خوراک دی چې او وتدام وایا چې یو تراشه یو دو درې کسه ځان سره بس راوله نه چې ډیر خلک وی چې رالم حضور پاک مبارک ته مې عرض وکړه چې د الله رسول یو وړه غوندې کورنۍ چیلوکیه د ما لاله کړه وخه مې کټوی کې واچول او ښځې مې درې نیم کیلو یو سا بیا به په هغه زمانه کې وي دا کیلوګان نو درې نیم کیلو یو سا هغه غله ده هغه مې ښځې اوړه کړل نو یو ته راشه یو دوه درې کسان ځان سره چې هغه ډوډۍ وخوري وی حضور پاک ماته وی چې دا خو ډېر شی دی دا خو لږ نه دی دا خو ډېر شی دی او وی آواز یې وکړه اے د خندق خلکو راځه جابر دعوت کړی دی ټول راځه وی د مخ کې شوما او په منډه لاړم کور ته او داسې شوما چې ما وی چې زه خو شرمېږم حیا راځي زه خو شرمېږم حیا راځي ځکه چې څوک ډوډۍ راولې او ډوډۍ نه نو دا خو غته بیزتی ده دا بس کېږي وی خدای ته وی چې خدای نبی علیہ السلام کو ټول د خنده خلق را وستل درې زره کسان دي اخو ټول را وستل وی خزم یو خیار وا وی ما ته وی تا و ته ال وی له دې چې څومره شی دي وی می چې او ما و ته و چې ولا چیلو کېدا او دا غدری نیم کلو یو ساعة دا غلره وی چې ال دی وته ویلې دی نو پروا مه ساته دا اوس زموږ میلمانه نه دي دا د نبی علیه السلام میلمانه دي هغه راغوښتي دي نو اوس کوله ډوډۍ پوره کوي خو کې نه پوره کوي زموږ دغې سره زه زویم وی چې کله یې زه رخصتولم وی حضور پاک راته وفرمایل چې ښځې ته دې ووایه چې لا ډوډۍ نه پخی زه درځم زما مخکې به پخی او کټوی هم لا دا نغري نه مه کوزوی زه به درځم وی چې څنګه نبی علیه السلام راغی وی ما ته کټوی له کوم ځای ده مې سیب دغه د پنه غری پراته ده وی لالې مبارکې پکې ټوکړه دي یاره زه ویم دا صحابه سونه خوش قسمت وو هغه خوراکونه خېټو ته تللي دي چې په کومو کې د رسول الله مبارک لالې شاملې دي څومره مبارک خلق دي بعضې خلک اوس هم صحابو پسې بدرد وي دا سپېره خلق دي دا د پیغمبر دشمنه خلق دي زما دوستانو پسې چې څوک کنزل کوي دی ما سره بغوزي زه خوخم زما دوستان مې خوخي نو چې دا چا الله خوخي د خدای رسول به خوخي او چې دا چا د خدای رسول سره مې نه د خدای د رسول دوستانو سره به مې نه چې هغه صحابه کرام قسم دې چې دوی سونه مهنت کړي دا دین هم تر دې لمه خراره رسیدلې کدی دا مهنت نه وکړي دا خواري نه وکړي دا کوششونه نه وکړي تاسو تما تیر جمعه مخکې جمعه دا او حد قصه وکړه دا بدر مې دا تا وکړه بیره معونه په داسې حالتونو کې چې د غریبانو ډوډۍ بنو جامع به نه وښلې د لې جامع به وي او د دې دین د پاره مې څومره مشقتونه جهادونه او څومره مهنت وکړو موږ ته تیاران وړه را رسیدلې دا نو صحابه پسې نبی عليه السلام فرمایي یو ځل او فرمایي و اے خلقا ولی زما مرگرو پس خبری اونکے پام کوئے اگر ولی زما مرگرو پس خبری اونکے زما مرگری دا غینا دا غشو تاکے ما جوڑا وے لگا پا غشو جی تاسو حدفو نولے پام کوئے زما مرگرو پس خبری اونکے او بیا فرمائی اللہ اللہ فی اصحابی اوخو سخت جمله الله الله د خدای نه ويریږي د خدای نه ويریږي زما د صحابه په حق کې بدرد مو او بیا سوي د غشو ټاکې لا تتحدو د غشو هدفونو ټاکې ته من جوړوي او بیا وای فلو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم وکتا سو کی او قص د احد د غر عمر سره در خیرات کی د احد غد ری نیم سلور میله کی غد غر دی د احد د غر عمر سره در سو خیرات کی د صحابی د چټاکه خیرات تم نه رسی نو زما مرګرو تولې کنزلې کاوه او بل حدیث کې راځي وې زما مرګرو سره چې چامین او کلا وې زما د وجه سره مین او کلا او زما مرګرو سره چې چا بغوز کونو دې زب دي شمزه کا وسره بغوز کوي نو سپېره سره دې هغه سو کې د پیغمبر په صحابه او پسې لګیا دي او د حضور پاک مرګرو پسې بدره دی جناب
نگورا دا حضور پاک لاری خوالی دیدی لاری مبارکی پاگا کٹوے کی تکلے دی او پاگا اولو کیم لاری مبارکی تکلے دی او بیاغا جابر توی وی خلی تری ہوا جزان لبلا مرگری رو گوالی چلوڑے حضور پاکی کی و درینیم کے لوگ یو خزم پخولی جی وی نخلی تری ہوا یا وی بس بلا خزا ولرالا رو گختلا او شورو یو کللا وی حضور پاک با ڈوڈن راغشتی او یو غٹ لوخی منکرا او پاگی کے بے پخپل چوری کولے او کٹوے تبے کاسدن نکولا او پاگی کے بے وہم راغشتا او خوروا بے مراغشتا او آغا بے پاگا ڈوڈے لپاسا چولا او پخوا عربو کرا با غٹ غٹ لوخیو لس دتا او شل شل او دیر شل کسان میں پکے ناستے دل لکا زمون پدے وطن کے دا رجو سارا چے اغا غٹ رجو دیکھ پکے را رہی آغا غٹ دا اس پاگا اس پنے شیوی دا سے غٹ غٹ پینی باوی او لویلوی کاسے باوی بس وی صحابہ راتلل او ملے دل با او پاسے دل با او بیا با نور راتلل ملے دل با او پاسے دل با او حضور پاک با آغا دوڑے و تا پخپلا چورا کولا او دا کاتوین بے پخپلا پا کاسا باندے وخا و لگا خوروا غشتلا او دا غید پاسا بے چولا وی چه سمر دا خندق خلقو طول مارشو تا موجدہ و دا حضور پاک طول مارشو او قسم دے حضرت جابر وی بخاری جلد ثانی کے رازی کتاب المغازی کے وی حضرت جابر وی طول مارشو وی زمون تنور اقا سے ڈوڑے را غردول ڈوڑے پاکی پخے دے او وی کٹوے ہم اقا سے جو شہ دے لچے سے پاکی ہم اقا سے پخے دے لہ دا یو موجد اخکار شو وی دوے میں یو موجد بل اخکار شو خندق چم کل کنستے دا وی نبی علیہ السلام پا خپل را سر لگیا دے کار کئی خلق وی کنا وی اسلام کے دا مزدور تا پخن اسلام کے چکم دا مزدور قدر دے نبی علیہ السلام پا خپل لگیا دے مزدوری کئی دا دنیا یو بادشاہ بننو خیلی چی مزدور سر بلچرا والی نن دا دنیا دا چی کم خلق لگیا دے دا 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 لیبر دے مناوی او دا مزدور روزے مناوی پاک کروز بلگا بلچرا والی او یا پچے گا دا غدا کر روز چنو یو بوٹے بچے تا نوکران بوتا بوٹے مراوالے ہو زمکہ با مولو کنی بیر چے والے بوٹے گوندی ورکی ہو بوٹے خور بوروا چے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پخبل لگیا دی مزدورانو سر خدمت کئی او ملے تللی دا یو صحابی ہوئی وی قسم پا خودے کی دا حضور پاک خیٹا مبارک مولی دلا وی دولی پی دا پاسا پرتے وی غبار گردو غبار پی دا پاسا پروتے او یو زیکی یو چٹان را گئی یو سخت تل از مکوا وی مون پی وسے کولے و نمیدا کی دلا وی نبی علیہ السلام تا مؤلوی کہ دا اللہ رسول دا سی یو تر لرالا یو کلکا چٹان دی مضبوط و نماتی کی سو سرو کو وی دلالا دا وی لک سات پاس حضور پاک مبارک را دا وی چراغے نو گینتری یو چتا کلا اور آوے برولا او بسم اللہ و سرو بسم اللہ الرحمن الرحیم وی غزار ورکا وی چه غزار ورکا نو درے میسا دا سے لکہ دا شکو پشانتے ہو بیدا اور یہ رانا تیو چتا شوا لیکن دوبارے بسم اللہ ہوئے او غزارے ورکا نو بیا دری میسا لکہ دا شکو پشانتے ہو بیدلا او چھے درے بارے بیا اگا کدال او چتا کرلا اگین تری او بیا بسم اللہ ہوئے اور آوے برولا نو مکمل اگا چھے کمکانے اگا لکہ دا شکو ریزا ریزا شو او درے والو غزارو سر رنو چتا شوا پی وی فرمائل کہ دا لنبی رانا تاسو اولی دلا دے باندے خدای پاک ما تا دا شام محلاتو خودل او ما تا اللہ دا او فرمائل کہ ستا دا امت با خدای پاک دے شام ترسے وی دویم دل چی میں والا او رانا تیو چتا شوا نو ما تا دا یمن محلات خدای پاکو خودل او دا راتا اللہ وی چی ستا امت با یمن ترسے گی او چی دریم غزار میں ورکا رانا تیو چتا شوا نو دا دا کسرا و دا فارس علاقے تا رانو رسید آغا محلات نولی دل او ما تا اللہ فرمائل چستا امت بدغ شام تو یمن تو فارس ترسیگی او مقصر شلا دا یو بلا موجز شلا خدا و تا خیب کہ دے وقتی خودتا باق باقی دل لگے پل دفاعی پوزیشن کے یہ او کافران راضی خندق کنے خو فکر مکا و امت بدی دی دنیا گوٹ گوٹ تزر سو انشاءاللہ العزیز او مقصر شلا بہر کیفو دا بلا موجزہ شوا او چھے کار بے کاؤ نو صحابو او نبی علیہ السلام ویو بلسر شیرو ناموے نحنو اللذین بایعو محمدا صلی اللہ علیہ وسلم عدل جہاد ما بقینا آبدا
مونگ اغا خلق یو چی مونگ دا نبی علیہ السلام سرا پا جہاد بیعت کرے دے تر سوچ جم دیو نو مونگ دا پیغمبر علیہ السلام نا نرستو کی گو او دا کافر و دشمن پا مقابلہ کی بہت سرا جہاد کو دا باغیم وے دا با صحابہ وے او نبی علیہ السلام مبارک باور سلام کل کل لگیو او دیبم وے تنو شیرونم دی اغا با پا شریک باندے با لگیو اللہم نبی علیہ السلام باوازو کو اللہم لا عیش الا عیش الاخر اللہم کی دیبا دوی کہ نحن الذین بایعو محمدا من اغا خلق جو چی دا نبی علیہ السلام سلام بیعت کردے پا جہاد در سوچ جم دیو ما بقینا ابدا نبیا سدی بیا با نبی علیہ السلام بی اللہم لا عیش الا عیش الاخر فاغفر الانصار والمہاجر خدایا جن خونه دی مگر دا خیرت جن دی دا دنیا جن خدا کلاو جن دی کل بیماری برا دی کل تکلیف برا دی کل جگر برا دی کل فتنه برا دی لا عیش الا عیش الاخرہ پورا کامل جن دا دنیا ندی دا خیرت تی فاغفر الانصار والمہاجرہ خدایا دا انصار و مہاجرین او بخی دا دعای بہت پا خندق کے کولا نوچی پا دمر تکلیف کے صحابم لگی آئی دا اللہ دا پارا پا تکلیف پہ برداشت کئی اور حضور پاکم لگی آئی دا خدای دا پارا تکلیف برداشت کئی او گیم دی یخلیم کی گی نتاسو خواہی کہ دا دعا با خدای قبلے گی ونا قبلے گی دا نبی علیہ السلام آخو خاما کھا قبلے گی مستجاب الدعوات تے خدا غی وقت تا گورا دا غی وقت دعا گائے نکی دی اور صحابہ ویواللہ لولا اللہ مہتدین دا خدای حمد بے اغا وقت ادا کرو والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا خدای کته نوی کنا نو مونږ به هدایت نوی مونږ ته خدای دا خو ستا په توفیق او ستا په امداد مونږ په اسلام کې داخل جو هدایت مونږ ته مونږ باندې مونږ کړي وي او نو مونږ صدقه ور کړي وي الله دا خو ستا په وجه دی واقعي دا خدای مینه ده مونږ سره چې الله مونږ مسلمانان پیدا کړي ټول وای الحمدلله منظورا کو من صدقی ورکو لا اللہ من اللہ واللہ لولا اللہ مہتدینا ولا تصدقنا ولا سلینا فانزلا سکینتا علینا ان الاولا قد بغو علینا وی اللہ پا من باندے اتمینان راولی خدا ہے فانزلا سکینتا علینا وثبت الاقدام اللہ قینا خدای کمونگا او دشمن یو بل سر مخامخ شو خدای قدمونم کلکا ان الاولا قد بغو علینا دے کافرانو پا من زیادے کرے دے پا من ظلم کئی چی اغا مکین دا من خلاف لخ کرے جوڑی کرے دے دا تولو کافرانو لخ کرے گنڈی کرے پا من حملہ کئی اذا رادو فتنتا ابینا او دوی دا من نصف واری من واپس کفر تا راو واری چو واپس دا مور پلار دا نکون عبادت اپا شانت دین اختیار کے ابینا من دا دین کار کو کد آزلے وہ چوی کنا فمون واپس آغازور دین تا ندو نوی دین ہم دا اسلام قبول کرے لے نو چی دا ابینا بیوے نو پیغمبر علیہ السلام با مرسر آواز پا کی اچت کا او پا شریک بیوے ابینا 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 چی من دا دید دی کفر و شرک نا انکار کو ان الاولا قد بغو علینا اذا ارادو فتنتا ابینا فدے بیوازو چت کا نینا علماء دا معلوم ہے کہ دا جہاد پا میدان کیا اسے شیرو نویل یا نظمو نویل دا زلد خوشحالے دا پارا دا جائز دی نبی علیہ السلام دا دی پا خپل ویلی او بیا جہادی دا جہاد دا پارا ٹریننگ کول او تربیت کول او خپل سامان دا جہاد برابر اول دا دی نبی علیہ السلام تا دا پا کودال پا کی استعمال شوا خندق او کنو پا طائف باندې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کله حمله کوله نو دا طائف مضبوط قلاګانې وې نو هغه لپاره منجنیق استعمال کړو مچوغنا دا اوس چې په خوا به زمونږ په وطن کې خلکو سره مچوغنې وې کاڼې به پی ویشتل هغه به دا باندې چخ په شانتې مچوغنې جوړې کړې وې بلې باندې چخ په دا سلور طرف ته ټالو نه په خوا دې خلکو په ځانګل اوس ولېشته په خوا داسې وو نو دا قضې سلور ټاله وو نو هغه کې به کانی خودی و غٹ غٹی تیگی بے خودی وی اب تاو تاو چو چت پشو کلا نو یو پڑی بے پری خودو نو کانی بلال او پیوزے کی بپری وطا نو اس لقدی زمانہ کے توپ استعمال ہو لشے یا ٹینک استعمال ہو لشے او یا میزائل استعمال ہو لشے دارگی زمان علماء کرام یو سیدی کر دشمن پر مقابلہ کی با اگر کی احتیاط کے اگر تا
هواء استعمال اول ريح باد استعمال اول او زنانم پکی مڑی شی او بڈاگانم پکی مڑی شی اب ان استعمالے تر سوچے سخت ضرورت نہیں راغلے او باقی بھی زمانہ کے توپ شوا ٹینک شو میزائل شو دا استعمالو لشے دا صحابہ کرام اقبل دفاعی ساز و سامان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اقبل استعمال کرے دے او قرآن شریف کے بلہ فرمائی وَأَعِدُّ لَهُمْ مَسْتَتَاتُمْ مِنْ قُوَا کہ تاسو دا کافر پا مقابلہ کے اقبل طاقت خم مضبوط طاقت برابر کے نمارو نن دا مسلمان سونا تعداد دے مسلمان نن دا کافر نہ زیاد دے نن دا مسلمان تعداد دا یہود نہ زیاد دے نن دا مسلمان تعداد دا عیسائیان نہ زیاد دے نن دا ٹوری دنیا دا مسلمان تعداد دا ہندو نہ زیاد دے بد مت والا نہ زیاد دے چلیانو نہ زیاد دے روسیانو نہ زیاد دے اور مسلمانان ارضی بغیر کوئی کہ نہ کوئی گورا افغانستان کیوں گورا گورا پا عراق کیوں گورا فلسطین کیوں گورا پا کشمیر کیوں گورا پا بوسنیا کیو گورا پا چیتنیا کیو گورا ساخوا کے دگا لیبیا کیو گورا شام کیو گورا مصر کیو گورا لے پا دے مسلمان نن پا غم اختر دا ولی زکا مسلمان لا کہ دا کافر پا مقابلہ کے کم جہادی قوت پکار دے و کم ساز و سامان پکار دے انشتا نن کا دشمن لگیا دے دا مسلمان خلاف نن بدماشی شروع کرے دا ولی اغسر جنگی ساز و سامان شتا و تاثر انشتا ایمان تا سره ده خو جنگی ساز و سامان کم چه قرآن سور لسو کال مخی ویلی دی چه دا تا تا سو قل جنگی ساز و سامان برابر که نو زمان چه کم مالدار مسلمانان دی و مالدار ملکون دی پا عیاشو که پراته دی صرف پا تعیوس که پراته دی دا دو سوچی نشتا چه دا ما یو دشمن شتا یو کافر دا ما شتا اپا مختلف و طریقو رازی و پا ما بانے حملے کئی او زمان مسلمان پا مختلف و طریقو بربادی ما شمان ملکل زنانے کنڈے کللے دوینو سیلابونے توے کللا پا دی سوچ دی چی کل مسلمان من ختم تو او مسلمان لچے کم قوت او کم طاقت پکار رہے تو مسلمان توجہ نیستا دادا مثال شو کنا خندق نبی علیہ السلام کنو لے دے مچوڑ منجنی کنا دا طائف دا پار استعمال شوی دی او قرآن حکیم کے اللہ ہوئی کہ دا دشمن پا مقابلہ کتا زخپل خمز بود طاقت او خپل اسباب او جنگی ساز و سامان هغه برابر کے بہر کیفو دا خندق پا تیار شو او برابر شو دیکھ یو واقع بلم دا سے ولا غن پیخ شوا یو صحابی دے دا نبی علیہ السلام نے اجازت دا وقت وی سیبا مالا لگی اجازت راگا کورتا دا دا قانون دے چھپا جہاد کے بے دا امیر دے اجازت نبا کارنکے دا امیر تابیداری بکے دا غنبا اجازت گوارے نبی علیہ السلام متویل عرش چلالو دا صحابی کورتا نو دا سرقو نیزاو صحابو خو بخام خواست لدن سر گردولا چلی سن کورتا ورہ جوز بی بی دا دروازی بار والا عرب نو عرب خو غیرتی خلقو دی پیش کشو چلی زمان دا خد دروازی نو بار سن چاہتا والا عرب نو نیزای نیغ اکلا خدیتا بیتا بار سن والا عرب خدی وطای ما پرید راشا کورتا کور کے لئے غم پیخ دے ذکر تختے دے لئے امبار تا وی سے چل دے وی تا قرآن نوزا جلی سنکور تا ورغ یو لئے خامار پا کور کے پروت دے لئے آج دہا دا وی دے دے مار دا وجہ نظر در تختے دے لئے دروازے تا بد سرخو لئے نیزا وا اگا نیزی اگا سوکی راوا غشتا او دا مار پا دے سرے کی خو دا وچے زور سنگور کا دے مار لا نو مار یو چغو والا دا خد وی پدی پوینشم چه مار مخ کی مر شو قدما خاون مخ کی مر شو مارم مر شو خاون میں پریود دیم مر شو دا خدایا دا شو شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا میں الوی بیا جلال اللہ رسول دقا چلے وکا مار لے پنیزے پی سار کی قوضا مارم مر شو او دما خاون دم مر شو پدی پوینشم چه کمیو مخ کی مر شو دوالا یو دیم مر شو نبی علیہ السلام او فرمائل وی انا لبیوتکم عوامرا ویستاسو پا کورونو کی پیریانو سیگی
ستاسو کورونو کی پیریان اوسیږي او مدینه منوره کی ګوره پیریان ډېر دي، هر قسمه پیریان پکې شته، مسلمانان هم پکې شته د نبی علیہ السلام نه دین زده کوي او کافران هم پکې شته، لکه څنګه چې مدینه منوره کې منافقین دي او یهودیان دي، دارنګه په دې کافر او پیریانو کې شته، مسلمانان پکې شته، انګریزان پکې شته، یهودیان پکې شته، مشرکان پکې شته، هندوان پکې دي، قسم قسم. نو چې تاسو کلم کور ته دننه کېږي او مارم پکې ولیدو تحریج پہ اوکے، تحریج سمانا دا سے وطا ہوا یو حرجو علیکن ان تخرج من بیتی، تاسو دا مالا کورو دے دا وطا ہوا ہے. یا دا نوح علیہ السلام و دا سلیمان علیہ السلام عہد ورطا پیش کے، اسألوکن بعہد نوح و سلیمان ان تخرج من بیتی، یا پختو کے دا سے وطا ہوا ہے کہ دا نوح علیہ السلام او دا سلیمان علیہ السلام عہد در تمخ کے کو دا مالا کورو دے دا ورتا خامخ ہوا ہے، لیکن نوح علیہ السلام چکل کشتے تا خطا زان سر مارانم خیجولی، تا ہر جنس دا حیوانات لے یو یو زان سر خیجولی، نو دا غین وعدا غشتے دا مولاد تبا ضرر نرسوے، او سلیمان علیہ السلام خو پر ارچ حکومتو ناغم ندے پیریانو نو وعدا غشتے را چی تاسو مسلمان تا ضرر نرسوے. نو دا وطور یاد کے وطوائے چی پا احد دا نوح علیہ السلام و دا سلیمان علیہ السلام دا تانا دا سوال کوم چی دا ما دا کورو دا، نو کپیرے ہو غیب بشی، او کپیرے غیب نشو نو پتا باو لگی چی دا پیرے ندی بے ملکا کور کے دی مار اولید، نو سمدستی پی آواز مکا و دا آواز ولل آوال ورکا، پا خبر خورا سے دے کنا که غیب شو خو خبا خا، که غیب نشو که پیرے ہو غیب بشی، او که پیرے نو او غیب نشو نو بیا بماری بیا مل باہر کیفو دا خندق صحابہ کرامو پشپک روزی کی پورا کا سرد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، خوچ خندق سنگ پورا شو نو دا لسو ذر لخکر رو رسید، دس ہزار کافرانو لگن دی ریر زیاد تی خدی دان سر روستی دی توری او نیزی او خان او پڑیر روی جوش کرالل پا دا سی جوش کرالل چی دا مدینی منافقان پا یرکی پریواتل. قرآن شریف کے اللہ فرمائی اِذْ جَاؤُوكُم مِّن فَوْقِكُمْ وَمِنْ أَسْفَلَ مِنْكُمْ، دا مدینی نے پا ہر طرف عملہ اکلا، بی خسازشو چی پا مختلف طرفونو پا سلور طرفونو با من پا مدینہ حملہ کو، از دا ذکر شفاق و اسبل استعاب تے مراد دے، ہر طرف نے عملہ اکلا بر اللہ اندے ہر طرف نے عملہ اکڑا، او دے مطلب ہو چی مسلمانان بختم کو پیدوئے نا بسنن. اس زاغت الامصار نمنافقین اس طرح کی کلی بریشو چی دا خوبکی منبروس ہو، والا بلغت القلوب الحناجر او دا ذرون مرے ترہو رسیدن، علاکہ اولا میں دے خلیل آرہا گئے، اللہ خلیل آرہا دی، لیکن دا غا دا تنگش او دا تکلیف پا وقت خلق دا محاورہ استعمال ہے، اولونا خلیل آرہا لب وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ، او پا خلیم بدگمانے شورو کرے نا منافقانو بدگمانے شورو کرے، سی خلی پاک ہوئے چیزے بدل پیغمبر امداد کم امداد کوئی وسرہو نکا، هُنَالِكَ ابْتُلِيَ الْمُؤْمِنُونَ وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا. قرآن شریف کے اللہ فرمائی پا مسلمانانو ازمائش را رہے، تا یو ازمائش تے اسا ورہ ازمائش سی، کلا پا مسلمان سخت رازی کلا نرم رازی، کلا بیماری رازی کلا روح صحت رازی، کلا مر رازی کلا معشوم پیدا کی، تا ٹھول ازمائش شنہ لکل کہ پا خوش علیکم دا خدای حمد ادا کے او کنا ادا کے، او کہ تکلیف او غم دل راغے نو تا پا غے کہ خدای آدے او کنا آدے، اما تکلیف کی بم خدای نہیں رہے او پا خوش علیکم بم خدای آدے، او چھے کم مسلمانانو کامل اغیوی هادا ما وعدن اللہ داوی اغدی چھے من سر خدای و رسول وعدا کرے ہو و صدق اللہ و رسوله، او خدای و رسول اشتیاوی لی لی اغیب باندے لو گبراہت نو، وما زادهم الا ایمان و تسلیما، دا اغیی ایمان نورم مضبوط شو، دا پیغمبر علیہ السلام تابعداری دا اغیی نورم کلکا شو، را للکافران دا احد خواہ کے خیمے خاکے کرو، او پدے سوچ تی چی بات پا مدینہ دا ہر طرف نا حملہ دا اونن ممون مسلمان ختم ہو، او کہ را للخندقی ولید حق بک حیران شو، او خود دا سدی مسلمانان خو پا مدینہ کی نشتا، اغیی خو دا خندق او دا غر پا میاس کے دیر دی، او یو طرف تا غر دے پاغیب نشورا خاتے بل طرف تا خندق دیت بس کرو، بس دقا سے برات للو دا خندق پا خواہ کے پپ دے رکے دل دا خندق نا خورا پوری واتی نشو، پینزگا دا پلنو پینزگا دا جور خندق تے اس بس کیے گی،
ولی جی پخندق راضی و کدی گی وہ مسلمان و تولار دے اگر یہ پکانی دا پدا سر ہو لی او که خندق لرازی و را کدی گی و را خیر گی نو مسلمان ولار دے غش و سر دے پدا غشی ہو لی سیب شل و دے یا یوم یاش دا کافران دا قلت دے رو او پدی سوچ کی دی چی من سنگ مسلمان ختم کو اگر حویی ابن احتب چی کم دا بنو نذیر سردار و یہودی اغلال د بنو قریظہ و یہودو پسے د بنو قریظہ یہودیان پا مدینہ کے اسیدل اغید ویرو دے دا مسلمان خلاف د بنو قریظہ و چکا مشر و قعب ابن اسد اغا چے دتاو قتل حویی ابن اختب تن دروازے و تبندکل حویی ابن اختب ورغی دروازے و تولا بے قعب دا دنیا کافر میرا گن کری دے انن مسلمان ختمو روزے اگر کعب ابن اسد یہودی و توی حویی تا وی دس پیرو وی دا مخت دس پیرو دے او وی خیر دے ندر اوڑا شر دیر آلہ روڑے دے اگر وی خیر میں روڑے دے نن با مسلمان ختمو پریدوی اینا دا دنیا دشمن میں غطوانیانا دا مکی خلق پر لاغن کری دے کعب ابن اسد و توی وی قصب پا خودے چی ما دا پیغمبر علیہ السلام سرا وعدہ کرنے او ما پا وعدہ کے دیر با وفا منتے دے او ما دیر رشتو نی منتے دے دا خدا اروی و نیسا و زب من پاران پرے دا خیر دے و تا لگیا و اگر مجبور کا چرا مجبور کا نو بنو قریظہ و یہودیانو پل عہد مات کا رووتا لے نبی علیہ السلام تچاوی چی دا بنو قریظہ و یہودیانو میں مرگری شو لکو دا بارن دشمن را شو دا تورنزو پل خلق مرگری شی نو نبی ہم دیر خپا شو نو دے صحابے ہو لے گل بیتا سلال چھے سعد ابن معاذ رضی اللہ عنہ او سعد ابن عبادہ رضی اللہ عنہ او عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ عنہ ویتا دے خبر ما تحقیق ہو کے لکا چھے بنو قریظہ سر دمون معاہدہ دا نو چھے رشتہ بھی معاہدہ ما تکڑی دا او کنا دا درے والا لالا حضور پاک کو توے ویچے واپس را شہد خلق و مخ کی بما تنو آئے اصلے دا مسلمانان غریبانان اون لقی اون یریگی کہ دا بار نمرا لے لو دا کلیم نمون خلاب لخ کر تیار شو دیچے درے والا لارل واپس آلل نو حضور پاک تے پٹ آلوی پیشاروی وطوی وی سیب اخپل وعدے ماتا کرد بعد عہدی کرد دا بنو قریظہ یہودیان او اغیم دا کافر مرگرش دیر زیاد نبی علیہ السلام خپشو پر ایم خپشو کہ دا یہودیان ولی دا ما خلاب دون سازشو نکر تچل شوید ما ترا کوئی لکل کری دی وعدے را سرا کری دا سلالا لرا باندے لخ کری را واچو لے او سرا دا مدینی دی سرا دا چی دی نو دی دن رووتل دا وسکی گی خدا دیر پیغمبر علیہ السلام پریشان او یو را دا سی مضبوط جنگو شو دا سی مضبوط چی نبی علیہ السلام نو ماسبخین منزمو نکر نو مازیگر ایمو نکر نو ماخام ایمو نکر نو ماسخوتن ام دیر وقت تیر دی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ راغی نبی علیہ السلام دیوی سیب ما خمون ندے کرے وی واللہ انسواللیت مام ندے کرے قصد دیکھ مام کرے وی زی چیزو چی دا منزو کو نو پیغمبر علیہ السلام پا دغا و دیر سخت خیر و توقع وی یا اللہ دا کافر و کورونا دا او قبرونا دا اور نڈکے خلایا دا کافر و کورونا او قبرونا دا اور نڈکے من خوی دا منزر منی کلو خصوصا دا مازیگر منزر مانے قضا کا مازیگر من دیر اہمیت لگی نو بیر اول دا مازپخین منزو کو قضا بیر مازیگر منز قضا کو بیر مازخان منز قضا کو او بیر مازخوتن منز قضا کو یو کافر عمر ابن عبد اگر آغی او اگر پس طریقه یو زی که دا خندق لکتنگو نو اسی روز غلو پا خندق را پوری ود او چرا پوری ود نو اعلانیو کوئی مقابلی لراش حضرت علی رضی اللہ عنہ میدان تورا ده و دوی سوکے ویدو علیم وی نا ستا مرد زنق و خم تکشره سوک مشر را میدان تکا علی صاحب و توی زد مرد خو خوم زد کشرم خو زد مرد خو خوم نو دا عبد عمر دی ورطا دا اسنا دا عمر ابن عبد دا اسنا ورطا کس شو چی کس شو کزی دو سر دا ریر بدما شو کزی دو سر پا حضرت علی گزارو پتورا علی صاحب سر دالو زانی بد که سر لگ زخمی شو او نور بچ شو خوچی سنگ دا گزارو کا او علی سے بیاتورو چا تکلا او گزار دا سی مضبوط ور کا چی اغاو دا اسپن زغرا چولے وا زانی مکمل پا اسپنہ کے پٹ کرو و حضرت علی سے دا سی مضبوط گزار ور کا چی تورے دا اغا اسپن نمواتا و ادن نمواتا مردار شو خدای مردار یو بل کافرو
نوفل ابن عمر، نوفل ابن عبد الله، نوفل ابن عبد الله اگر امن ڈکڑے اگر ویزه بنن زمو د مسلمانانو د پیغمبر بدنن وزن پرې د مینه ولکه دومره لوی خندق چلے ویزه ما داسې اصل چې د خندق نه پورې غاله ټوپ والی شي تورې لاس کې واغشتا او بعینی چې کوم دی کې حضور پاک ولاړو په دقه دی په خندق راغی او چې څنګه اسروز غلو چې دا به د خندق نه ټوپ کې زما اسو او نیغ به په پیغمبر علیه السلام په توره غزار کوم او چې څنګه اصل ټوپ ورکا نو اسې په خندق کې لاندې پرېوته سره د ده او دا سټې مات شو مردار شو چې مردار شو کافر وې وی لس زره درهم بدر کو او د دې نوفل دا لاش را لراکې لس زره درهم درکو دا لاش راکې نبی علیہ السلام وی د مردار نه زه لاش لم او نه مې دا مردار او نه پیسې لم او نه مې دا مردار په کار ده صحابه ته به اخوې ورته ورغورځوې بل څوک وایي چې لس زره درهم غوړې شی دی د جنګ سامان به پې والو حضور پاک وی نه په دې پلیت وجود د کافر نه پیسې غواړو نه مې دا پلیت وجود په کار دی وی رکې کې دغه سېوله ورکې دا سلګ غوندې منډه تړلې شوې یو صحابي دی نعیم ابن مسعود غطفاني نبی علیہ السلام لراغی وی صاحب وی زما قوم غطفانیان په دې کې پراته دي او وی هغوی ته زما د اسلام پته نه لګي چې دوی مسلمان دی نو که اجازت راکړې زه ورځم چې د خپل قوم لږ اشرم پوهیږې کوم نبی زما وی ډېره ښه ده زه ورځه الله دې حفاظت وکړه دوی په خندق ورپورې ول او د غطفانیانو ته ما پېژنې هلکه ته کوم ځای وې هغوی ته پته نه وه چې دوی مسلمان شوی دی او مدینې ته تللی دی ته کوم ځای وې وی دا له خواله راغلم کړه حضور پاک ته وګورې لږ دروغ پکې وایم نو جنګ کې دروغ ویلی شي وایه پکې اجازت ته و ته وایې ستاسو مرګ دې هم کړ په داسې کار دی چې د مکې او د مدینې د خلکو خپل دښمنی ده نو مکې خلک پېښو نبی علیہ السلام پېښه نو زموږ څه کار دی غطفانیان چې موږ دلته کرالو او سره دې حویې خطا کو د کجورو په باندې راوستو تاسو څه خیال دې په دې خندق تاسو ورتلی شئ غطفانیان وته ویل نه شو ورته وې څه ځان وجنو زه چې زو بس هغه اعلان وکړو وې دې چې زو غطفانیان ته روان شو دوی کې خدای پاک طوفان راوست داسې طوفان الله راوست قرآن شریف کې الله فرمایي انزل جنودا لم تروها داسې لخکرې او باد خدای راوست طوفان چې د دې کافرو خیمې اوچتې کړې او دوی چې په نغرو کوم لوښي خودي د پخلي هغه لوښي ته خوا کړل او د سارو بچي اوچت کړل دونه طوفانو او چې څوک په ځمکه ناستو بچو که څوک به ولاړو هغه دې اوچت کړ او خیمه او دا لوی طوفان دی او زلزل دی سترګو کې شګه پریوته پخلو کې پریوته بس نر باغو چې خپل اوخ تخته او تخته ده بس نر باغو چې خپل ساروی لید او تخته ده ټول او تخته دل لال دا شل وځي یا یو میاش دوی د مسلمانانو خلاف د مدینه کې چا پیره دی رو رب العالمین د مسلمانانو امداد وکړ الله وی باد میرا وسته او لخکر د فرشتو میرا وستلې او کافر می دنه اوس غلو نه له تختې دل نبی علیہ السلام یو اعلان وکړ وی آل آن نغزوهم ولا یغزوننا صحابه ته مبارک نشه د دې نه پس به کافر زمون مقابله له مدینه ته ناراضی باس د خیر رات دل دې نه پس به مونږ غزو باس د خیر رات دل نو دا لیا مارکا دا پیخ شوا پیتا غزوی خندق کوئی او غزوی احزاب ہوتا ہوئی زنانا ان پا کی اولوی پورا کرے دا حضور پاک زنانا پا مدینہ کی اوقلا کے بند نکلے او حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ کہ کم مشہور شاعر دا حضور پاک ہو اگر تیوی تلی زنانا او سرکینا دیس بیلگی لیو برا یو یہودی والا دا دا بنو قریضہ یہودیان و خسازہ چوکا کن وعد خلافی اوکلا یو یهودی ورغی معلومات که چه ده خزو سر سوکا فوجان شتا که نشتا مسلمانان سوک حفاظت که اون که شتا که نشتا حضرت صفیه رضی اللہ تعالی عنہ یهودی سی که حضرت حسان ابن ثابت تیوی صفیه ده حضور پاک ترور و نپلار خوری و حضرت حسان تی ورشا او پر یهودی غزارو که بی پسپه او کمان ما سر سری بی ده خیمه ده لرگی والا او پر اثاری و حضرت حسان وی زس پینگی ری مده گزار کولی شم ده خونه شم کولی میخان بس ورق لحضرت صفیا او لرگی او چت کوا یهودی پدا سر ہوا چیوی و مردار شم
حضرت حسان ابن ثابت تویز خزیما گوتے نشم وروڑے او تدی اس اونی سو دا خیمینا ادی قلان بار ورو غردوا دا قلا پا دیوال دا یہودی روڑے دلو نو دا یہودیان با او یریگی وی بچی مسلمانان سر سلشتا پا من با نرازی حضرت حسان ویز بودھے اندر یہ غردو لیشم نما لاس کی کم نی طاقت دی سنگ اونی سن نو بیا حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا ورلا او پجامو کی سادرون کی ونیو او دا قلان پور غالے ورو غردو اگر کی دا حکمتو یہودیان پہ انتظارو کہ مسلمانانو سر سلشتا کنیتا وچی لیا او غردو یہودیانو یا لکا سلی و سر ری ہے اگر زمون دا غی ملک جاسو سر علی ملک او دون تقل سلی دی و سر چی باری راتا رو غردو خلی حفاظت کئی نبی علیہ السلام یو آوازو کم وی سوق بلال شی او مالا با دا کافر و خبر روڑی حضرت زبیر رضی اللہ عنہ پاسے بیزا بلال شو گورا دا خندق نا وروڑی دل آسان کارنو دران کارو نبی علیہ السلام بیا آوازو کم وی سوق بلال شی جی مالا دا کافر و خبر روڑی خندق نا ورپوری دی بیا زبیر پاسے دا حضور پاک دا ترور زیب بیا کیا ناستا بیا آوازو کوئی سوک بلال شی کہ مالا دا کافر و خبر روڑی زبیر بیا پاسے نبی علیہ السلام ویلو کل نبی حواری و حواری از زبیر ویلو ہر پیغمبر یو خاص امدادگری مرگری وی او زما امدادگری مرگری حضرت زبیر دے او ددن پیغمبر علیہ السلام یو انام ولورت ناشن انام اگر انام سدے وی فیدا کابی و امی وی اے زبیرہ زما مورو پلار تان قربان نو دے لار دا خندق نا ورور او از دا اللہ با دے فازت کئی دا خندق نا ورور دا او دا کافرانو پا منس کی چکرو لگو او بیار آگئی او نبی علیہ السلام دے ٹول حالوی لو موقع کے بیو فرمائل وی سوچتا چی پا خندق ور پورو دی او زمال خبر روڑی حضرت حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ عنہ پاسل وی سیب دا کار بزو کن برا سان کار خونے دے وی خلو ورزا پی وی اللہ با دی حفاظت کئی وی حذیفہ گوری سبا کہنا بس مالا بسر پی اطلاع روڑی کی دا اگوی سحالت دے حذیفہ ابن الیمان وی ورلم وی پکی گر دے دمانو چالی دمنا وی ابو سفیان چکم دا کافر و مشر سردار دے وی دے میں خوا چو وی ماوی چی غشی باندے دا سر علم چی بس مرشی وی دا حضور پاک خبر را یاد شوا چی گوری سبا کہنا وی ابو سفیان لگیو مرگرو تا کہ زی چیزو دی دوخ و غرق لو سترگیم دا خور و بکشوی خلم دا خور و بکشو او اورونا اگا چه تم اورونا بلکلو دا خوراک دا پارا اگا اورونا زول یولل او خیمه پیو سوزولی او قوم را نو تختید غطفانیان او تختیدل بس زی چیزو خیمه گونده وی دیراغی حضور پاک دی علوی وی سیب سلی دی پتیق تاوی قوم پا من بوی وی ابو سفیان خو می دا غشی لاندشو می که ملکو می وی تاسو وی چه سبا زیادی کار نکنوی پریم خود وی خده اکلد اللہ دا مسلمانانو مضبوط مددو که پده جنگ که او گتا خده پاک مسلمان دا ورکلا مضبوط گتا رب العالمین مسلمان دا ورکلا او طول کافر خده پاک دا زل او دا بات پا ذریعه بانده واپس او تختول مکیتا آغا خندق دیر مدوو دیارو رو بن شو اس خندق نشتا تاغیب ما یوزے کے تاریخی بنیاد بانے ہوں یو سلینا میں تپو سمو کر بخ کی یوزل تلیو ما یو بڑا بابا تسبیح یو دادا گئے خرسول پا گاڑی باندے میں بابا تا کم دے ویدر دی مدینی ما میں اگا خندق زیادہ تا معلوم نیچے اگا کم نہیں کے نو مقامق یو سپایی و لالو پسلک دفع سا وی آغا شورتی والا پسپایی دا شورتا وی وی آغا شورتی والا اینه وی آغا خندق نخدا سلک پی دا پاسا جور دیوس سکم دی که دا مین روڈ روان دی دا تول پا آغا خندق دفع سا دی او خواکی جبل سلع دا پا دا که غر که او غارمو ما پا خپل آغا غار لیدلی دی پا آغا غر کشتا نبی ری سلام با ممند شپیلال سخت تکلیف و صحابہ تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا دا تکلیفات برداشت کل خلی والا فتح ورکا نصرت ورکا مولا دیکھر انہوں دی خبر تم اشارہ لا مسلمان مانے با تکلیف خام خارج مولا اللہ یو جبریل علیہ السلام وزر باندے گون عادیان غرق لل گون سمودیان پا یو چغا پی غرق لل دلتے اندازے کولی شو لیکن دیکھر دا اللہ حکمت ہو
گوری مسلمان آزمائش پہ کئی چلا اللہ لار کے تاسو سے قربانی ور کرے کہ نہ ور کرے اور بل دے کتاب حکمت ہو کتا سے داخل متا خدے نے تباہ کر لکھا اللہ عمدی خلق تبیا رسو ہدایت ور نصیب کو دغا ابو سفیان رضی اللہ عنہ جب خود کے لکافران سردار ہو پخندق کے لکافران سردار ہو داخل مسلمان کا اگر ابو جہل جو اکرما رضی اللہ عنہ جب بدر کے او پوہد کے دا کافر لوی سپا سالارو خود مسلمان کا اگا خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ کہ پوہد کے دیر مسلمان خلاف سخت جنگ کو او دا اسون دا رسالے سپا سالارو اگا خود پاک مسلمان کا دا اکثریت کافران دا خود پاک بیا مسلمانان کا دا اللہ پاک دا حکمت رون دا صحابہ دی دین میں پارے لو یا قربانی ور کرے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک زندگی تو لگا قربانوں نہ کرنا تو لگا قربانوں نہ آسان خبر نہ تھا قربانوں دا دین من کر اور سید اور دین حفاظت ہو من کو کرنا بس نبی علیہ السلام مبارک پلے ڈیوٹی پورا کرے گا صحابہ پلے ڈیوٹی پورا کرے گا اس دا دین دا بمون محفوظ سہت دا دین دا امت تا مون رسو دا دین ابیاری پا مون باندے دا او دا دین امت تا دعوت او تبلیغ او دین رسول دا دین دفاع کول دا زمون ذمہ داری دا تا با اس بند کو رب العالمین دے دا حضور پاک رو رو دی دین رو رو شیو دین طول امت تا رسے او اللہ دے زمون دا نراجی سی خود پاک دے مسلمانان اتفاق نصیب کی او سمرہ کافران جنن دے مسلمان خلاف برسر پیکار دی رب ذل جلال دے ذلیل و رسوا کی خود دے ذلیل و رسوا کی خود دے ذلیل و رسوا کی اللہ تو زمون دا مجاہدین حفاظت کے خدا زمون دے مسلمانوں نے حفاظت کے خدا زمون دے مسلمانوں نے اتفاق نصیب کے پروردگار زمون دا وطن اور طول اسلامی ملکوں نے پدینوں پہ اسلام آباد کے اور اتفاق نصیب کے مریضان دا پارا دو کہ اللہ شفا ور کی وہ مریض دی اسپتال کے زمون دے مرگرے جمے جو مرگو دارا والد سے دے ہاتھ اٹیک پتہ شوے دے دا وطن کہ اللہ والا شفا ور کی اللہ روح صحت نصیب کے جو بل مرگر یاری پور کی مریضان دے اللہ دے والے شفا ور کی جو بل دوست بچی رشتہ دعا وتو کہ اللہ تعالی والے دارینا اولاد ور کی تم دے باب انشاء اللہ دی پور والا وفات شی دعا کہ اللہ مغفرت نصیب کی اخرت پہ سفر اللہ دا راحت و خوشحالی کی بچا مردگان وفات خلے دے ٹولو بخی اللہ زمین راضی سی خدای پاک زمین پزلے کے دین رانا واچئی او خدای پاک زمین مشران ٹولو بخی او اللہ تعالی دی زمین نا دنیا و آخر خیر و برکت اللہ من درا کی او دا دنیا و دا آخر دا فتنو او دا غمونو او دا آفتونو نے رب العالمین تو امن کیو ساتی بچام چا اولاد نی خدای دا نارینا اولاد ور کی چا تا سا مشکلات بھی خدای مشکلات پریشانے او تنشنون اولا پا خوشحالو بانے بدل کے رب ذو الجلال تا زمون نرازی شے خدای تا زمون نرازی شے خدای تا زمون گلاہو نا معاف کے خدای جنت الفردوس ہم نصیب کے خدای دا زن قدن او دا قبر دا عذاب نا مساتے خدای دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت ہم رگنوں کے واچے خدای دا غیطہ بیداری نصیب کے رب العالمین دا غیط دا جندے لانم جنت تبوتے کے دا غیط مبارک لاز دا حوض کوثر ادم نصیب کے دے حاضر جمع کے چیزا چاہ پزلے کے سے حاجتی خدای تے حاجت پورا کے اللہ تصب بے روزگار دے خدای دا حلال و روزگاری نصیب کے خدای کدا چا تن خالدا بک برکت والا واچے سب زمیداری کی پرزق کی برکت واچے او سب نو کرے نشتا او روزگاری نشتا تو والا خر روزگار ور کے پروردگارا تو زمون نرازی شے وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلی و صحبه اجمعین و رحمتک یا ارحم الراحمین.